ما پاس شه بچای نه هغه څه ښکلی شه ماته وکړه دریشته ټاټه وکړه دریشته نه ته ماته وکړه نو دریشته ټاټه وکړه ته جی واوله ده وایه غټې امي ته وایه السلام علیکم امیل ته ډېره غټه واوره شروع ده ډېره زیاته واوره ده ما یخني نه کېږي چا یخني کېږي خچر بس راغی بچی لاړلو